بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک دی انډوسایټوسس اینڈ ایگزوسایټوسس. ټیک شو. انډو څه ته وایي؟ انډو دننه، نو یعنی مطلب کله چې سیل ته دننه سره راځي دې ته انډوسایټوسس وایي. او ایگزو څه ته وایي؟ بهر ته، نو یعنی مطلب کله چې سیل بهر ته څه څیز خارجوي نو دې ته څه وایي؟ ایگزوسایټوسس. ټیک ده که نه؟ نور ډیټیل له راځو، خو د هغې نه مخکې زموږ سره چې کوم دی تاسو ته دا خبره معلوم ده چې سیل ایکسچینج مټیریلز ود اټس انوایرمنټ. یعنی مطلب چې کله زموږ سره یو سیل دی، دا زموږ سره یو سیل دی او دا چې په دې کوم ځای کې پرته ده دې ته د دې سیل انوایرمنټ وایي. ټیک ده که نه؟ نو دوی دا خبره کوي چې سیل مټیریلز ایکسچینج کوي د خپل انوایرمنټ سره، یعنی مطلب د دې انوایرمنټ نه څه څیزونه اخلي او څه څیزونه د انوایرمنټ له ورکوي، نو مطلب مټیریلز ایکسچینج کوي. وسه some move directly. څه څیزونه داسې دي چې هغه زموږ سره څه مټیریلز ډایرکټلی چې کوم دی موو کیږي، بهر دننه کیږي، هغه د سمپل ډیفیوژن په ذریعه باندې. ټیک ده که نه؟ مطلب ډایرکټ د سیل ممبرین نه چې کوم دی نو بهر دننه ځي راځي. او سم چې کوم دی د هغې دپاره سپیشل میکانیزمز پکار وي، یعنی مطلب فیسیلیټیټډ ډیفیوژن شو، ایکټیو ترانسپورټ شو چې په هغې کې مونږه چینلز، کیریرز او پمپس ښه په ډیټیل باندې ویلي دي. ټیک ده که نه؟ یعنی مطلب زموږ سره چینلز، کیریرز او پمپس لګېدلي وي، د هغې په ذریعه باندې فیسیلیټیټډ ډیفیوژن او ایکټیو ترانسپورټ چې کوم سپیشل میکانیزمز دي د هغې په ذریعه باندې زموږ سره څه مټیریلز ځي راځي. ټیک ده که نه؟ سیل ته. خو یاد ساتئ چې کوم لارج مالیکیولز دي، یعنی مطلب غټ مالیکیولز دي، نو هغه د انډوسایټوسس او ایگزوسایټوسس په ذریعه باندې بهر دننه ځي راځي. یعنی مطلب چې دننه راځي هغې ته به بیا مونږ انډوسایټوسس وایو، او چې بهر ته ځي نو هغې ته به مونږ ایگزوسایټوسس وایو. نو چې کوم لارج مالیکیولز دي د هغې دپاره دا پروسس ده. اوس زموږ سره چې کوم دی بلک ټرانسپورټ دې ته وایي. انډوسایټوسس ته او ایگزوسایټوسس ته بلک ټرانسپورټ وایي، ځکه چې مینی مالیکیولز آر مووډ ایٹ د سیم ټایم. په یو ټایم باندې چې کوم دی نو ډیر مالیکیولز سیل ته دننه ځي، یعنی مطلب دې ته وګوره دا څومره ډیر مالیکیولز دي، دا ورو ورو دننه ځي اخره کې چې کوم دی نو ټول ننوځي سیل ته. او که بهر ته خارجوي نو یعنی مطلب دې ځای ته وګورئ، مطلب زموږ سره چې کوم دی نو ډیر مالیکیولز په یو ځای باندې خارجوي، نو ځکه دې ته څه وایي؟ بلک ټرانسپورټ ورته وایي. ټیک ده؟ دې ته ویزیکولر ټرانسپورټ هم وایي. کوم چې انډوسایټوسس دی او ایگزوسایټوسس دی دې دواړو ته ویزیکولر ټرانسپورټ هم وایي، ځکه چې په دې کې ویزیکلز جوړیږي. ټیک ده که نه؟ ګول ګول سیزونه پکې جوړیږي، یعنی مطلب ګوره دا چې کله دننه کیږي دا سیزونه، نو دا ورو ورو داسې ګول سیز چې کوم دی دا دی جوړ شوی دی، دننه شوی دی. دلته هم که وګورئ نو دا ګول ویزیکل چې کوم دی جوړ شوی دی، دلته هم که وګورئ نو دا ویزیکل جوړ شوی دی په انډوسایټوسس کې. او په ایگزوسایټوسس کې چې کله سیل څه څیز خارجوي نو یعنی مطلب دا ویزیکل رو رو راځي سیل ممبرین طرف ته او بیا مټیریلز خارج کوي. نو دلته هم زموږ سره چې کوم دی ویزیکل خارجول کوي، نو ځکه دې ته ویزیکولر ټرانسپورټ هم وایي. او یاد ساتئ چې انډوسایټوسس او ایگزوسایټوسس زموږ سره ایکټیو ترانسپورټ هم دي، دې ته ایکټیو ترانسپورټ هم وایي، ځکه چې په دې کې اے ټي پي خرج کیږي، انرژي پکې خرج کیږي په دې پروسس کې. ټیک ده؟ اوس به مونږ انډوسایټوسس لا ښه په ډیټیل باندې راشو چې یاد ساتئ چې کوم زموږ سره انډوسایټوسس دی دا یو جنرل ټرم دی، دا یو عام ټرم دی. ټیک ده که نه؟ یعنی مطلب مونږ چې څنګه وایو خوراک مې وکړو، نو خوراک مې وکړو دا خو یو عام لفظ دی که نه؟ نو بیا تاسو وخوړل وریجې، روټۍ، حلوا، خربوزه، هندوانه، خټکې، ام څه شی دی وخوړو، نو مطلب د ما خوراک وکړو، نو دا یو جنرل ټرم دی. دغه شانتي انډوسایټوسس چې کوم دی کله چې سیل ته دننه سیزونه لاړ شي دې ته په شریکه باندې انډوسایټوسس وایي. اوس دا بیا فردر زموږ سره ډیوایډ شوی دی په پینوسایټوسس کې، فیګوسایټوسس کې او ریسپټر-میډیټډ انډوسایټوسس کې. دې په ډیټیل باندې راځو. خو زموږ سره چې کوم انډوسایټوسس دی نو تاسو ته ما ووایي چې برینګز میکرو مالیکیولز، کوم چې غټ مالیکیولز دي، لارج پارټیکلز، غټ پارټیکلز دي، اینډ ایون سمال سیلز. او چې کله زموږ سره مطلب څه وړې سیلز خراب شي په جسم کې نو هغه هم بل سیل ته چې کوم دی نو دننه ځي، هغې خوري که نه؟ نو په دې ټول عمل ته مونږ په شریکه باندې څه وایو؟ انډوسایټوسس ورته وایو. ټیک ده؟ د دې زموږ سره 3 ټایپس دي، 3 قسمونه دي: پینوسایټوسس، فیګوسایټوسس او ریسپټر-میډیټډ انډوسایټوسس، کوم چې تاسو ته ما ووایي. اوس اولنی نمبر پینوسایټوسس له مونږ راځو، نو دوی دا خبره کوي چې سیل ممبرین انویجینیټس، سیل ممبرین انویجینیټس، یعنی مطلب دا سیل ممبرین چې کله د سیل طرف ته دننه
داسې ور روانه شي دې ته څه وایي انویجینیشن ورته وایي. یعنی مطلب ګورئ دې ځای کې که تاسو وګورئ نو دا زموږ سره سیل ممبرین ښه ټیک ټاک دی، خو په دې ځای کې دننه طرف ته لږ ورغلی دی سایټوپلازم طرف ته، نو دې ځای ته څه وایي انویجینیشن. نو موږ وایو چې سیل ممبرین انویجینیټس دننه طرف ته لږ لاړه شي، ټیکس ان مټیریلز او مټیریلز چې کوم دی ورو ورو واخلي، لکه دا مټیریلز چې کوم دی ورو ورو اخلي داسې، نو سمال پاکټ پکې جوړ شي، داسې د وړوکي جب په شانتې ځای پکې جوړ شي، وړوکی جیب نه د هغې په شانتې ځای پکې ورو ورو زموږ سره چې کوم دی جوړ شي او ډیپنز، او دا جیب دا پاکټ بیا ورو ورو ډیپنز، یعنی مطلب جوړیږي او په اخره کې چې کوم دی نو ویزیکل تی جوړ شي. ټیک ده کنه، دا د ویزیکل تی جوړ شوی دی. ټیک ده، ګول سټرکچر. اوس چې کوم زموږ سره دغه ویزیکل دی نو دا سیپریټس فرام سیل ممبرین. دا ویزیکل چې کوم دی نو جوړیږي ورو ورو کنه، په اخره کې زموږ سره سیل ممبرین نه سیپریټ شوی دی او بیا دوی وایي چې د سیل چې کوم انټیریر دی، کوم دننه طرف دی، نو هغې طرف ته ورو ورو دننه روان شي زی ورته. ټیک شو، نو دا زموږ سره چې کوم دی د پینوسایټوسس په باره کې خبره ده. خو ګورئ ورته چې په دې کې چې کوم کنټینټس وي کنه، په دې ویزیکل کې چې کوم کنټینټس وي دا به واټر وي، اوبه به وي او سالوبل سبسټانسز، هغه څیزونه به وي کوم چې په اوبو کې حل کیږي، حل شوي وي. نو که هغه زموږ سره څه پروټینز پکې حل شوي وي، کاربوهایډریټس پکې حل شوي وي، سالټس پکې حل شوي وي، هر څه شی چې وي، خو مطلب زموږ سره هغه څیزونه چې هغه په اوبو کې حل شوي وي، نو اوبه او په اوبو کې حل کیدونکي څیزونه چې کوم دی زموږ سره ورو ورو سیل ځان طرف ته دننه یوسي. نو بیا زموږ سره پینوسایټوسس ته سیلولر ډرینکینګ وایي، یعنی مطلب زموږ سره چې کوم سیل اوبه وسکلې، ځکه چې دا چې کوم کنټینټس دی نو دا اوبه دي او په اوبو کې حل کیدونکي څیزونه دي، نو مطلب سکل یې وکړل، خوړل یې نه دي کړي، نو ځکه دې ته سیلولر ډرینکینګ وایي. ټیک ده که نه؟ او په دې کې زموږ سره چې کوم دی اے ټي پي خرج شوه. اوس به تاسو وایئ چې دا اے ټي پي پکې په کوم ځای کې خرج شوله؟ نو اے ټي پي پکې زموږ سره ډیپ مومنټ دپاره خرج کیږي، یعنی مطلب که مونږ سیل سټرکچر غټ کو او مونږ دا ووایو چې یاره مطلب دا ویزیکل د سیل ممبرین نه سیپریټ شو، نو دا چې بیا کله د سیل ممبرین نه ورو ورو داسې په سایټوپلازم کې دننه ځي، نو د دغه مومنټ په دوران کې اے ټي پي پې خرج کیږي. ټیک ده، نو ځکه مونږ وایو چې دا یو قسم اکټیو ترانسپورټ دی. ټیک شو، ایگزامپلز لکه مونږ راشو د پینوسایټوسس، نو دا په مینی سیلز کې کیږي، یعنی مطلب تقریبا په ټول سیلز کې کیږي د جسم. خو که مونږ ایگزامپل واخلو مطلب انټسټاینل سیلز، کوم چې زمونږ د کولمو والا سیلز دي، هغه چې کله اوبه اخلي نو په پینوسایټوسس باندې اغستلی شي. دغه شانتې کډني ټیوبیول سیلز چې کوم دی زمونږ په ګرده کې چې کوم سیلز دي هغه اوبه اخلي، نو دا به هم په پینوسایټوسس باندې اغستلی شي او اخلي. ټیک شو، نو دا پینوسایټوسس په باره کې خبره شوله. اوس فیګوسایټوسس، نو یاد ساتئ چې په دې ځای کې به پارټیکلز وي، یعنی مطلب پارټیکولیټ میټر به پکې انوالو وي، سالډ سیز به پکې انوالو وي، لکه بیکټیریا، فنجای، پیس آف ډیډ سیل، یعنی مطلب یو سیل مړ شوی دی یا د سیل یو حصه مړه شوې ده، نو هغه چې کله یو بل سیل ځان طرف ته دننه وړي، نو مطلب دا په سالډ شکل کې سیز ځان ته دننه وړي، نو یعنی مطلب دا خوړل شول. نو دې ته فیګوسایټوسس ته ځکه سیلولر ایټینګ هم وایي. ایټینګ څه ته وایي؟ خوړلو ته. ټیک ده که نه؟ نو زمونږ سره چې کوم پینوسایټوسس و په هغې کې به اوبه څکلې، نو هغه سیلولر ډرینکینګ و. دلته چې کوم دی سالډ سیز خوري، نو دا سیلولر ایټینګ دی فیګوسایټوسس. ټیک شو، خو بل فرق زمونږ سره په پینوسایټوسس کې دا دی چې سیل ممبرین انویجینیټ کیږي، یعنی مطلب دننه طرف ته ځي، او په فیګوسایټوسس کې ګورئ که دا زمونږ سره سیل دی، دا چې کوم دی په سالډ شکل کې سسیز دی، مطلب څه بیکټیریا وغیره شوه، نو دې کې ورته بهر طرف ته چې کوم دی نو سیل ممبرین داسې راوځي. ټیک ده، او سوډوپوډیا په شانتې چې کوم دی داسې شکل جوړ کړي او ورو ورو یې دننه طرف ته وړي، نو دا دی ورو ورو تی داسې د لاسونه راچاپېر کړي دي، داسې لاسونه خو په سیل کې نه خو مطلب راچاپېر کړي دي داسې سیل ممبرین تی نه، او بیا زمونږ سره چې کوم دی په اخره کې دا سیل ممبرین تی داسې راچاپیر شي دی خوا، نو چې کوم دا بیکټیریا ده نو دا یې څه کړله په ویزیکل کې بنده کړله، او بیا د گرین کلر کې ما دا ډرا کړي دي ورته، یعنی مطلب زموږ سره چې کوم مایکروفیلمنټس دي، صحیح ده که نه، کوم چې اکټین پروټین نه جوړ وي، نو هغه چې کوم دی نو دا ویزیکل دننه سیل طرف ته راوړي. ټیک ده، نو په اخره کې که تاسو وګورئ نو مطلب دا ویزیکل یې دننه راوړو چې په دې کې دننه بیکټیریا موجود ده. ټیک ده، نو مطلب سیل خوراک وکړو، ځکه دې ته سیلولر ایټینګ وایي، دې ته فیګوسایټوسس وایي. اوس په دې کې اے ټي پي په کوم ځای کې خرج شوله؟ نو ګورئ اے ټي پي پمپینګ اف پروټانز کې چې کوم دی خرج کیږي، یعنی مطلب هایډروجن آینز چې کله د ویزیکل ته اوس انټر کیږي نو په دې کې به چې کوم دی نو اے ټي پي خرج کیږي. ټیک شو، انرژي به پکې خرج کیږي. او ولې ورته دا پروټان انټر کوي دې ویزیکل ته؟
ځکه چې انوایرمنټ اسیډک کی یعنی مطلب تیزابي شانتي ماحول جوړ کی ځکه چې لایسوسوم به په دې باندې وس فنکشن کوي او لایسوسوم به چې کوم دی دا ویزیکل چې کوم دی ډایجست کوي نو د لایسوسوم کې چې کوم انزایمز دي نو هغې دپاره اسیډک نیچر پکار وي اسیډک انوایرمنټ پکار وي نو لایسوسوم به بیا ښه کار کوي نو څه خو لایسوسوم کې خپل هم اسیډیټي موجود وي خو مطلب دلته هم چې کوم دی ورته اسیډز لاړ شي نو دا ځای ورته هم اسیډک شي ټیک ده نو په دغه دوران کې زموږ سره ATP خرج کیږي نو ځکه موږ وایو چې دا هم اکټیو ترانسپورټ دی ټیک شو اگزامپلز کې مونږ راشو نو WBCs کوم چې وایټ بلډ سیلز دي خاص کر نیوټروفیلز او مایکروفیجز نو دوی چې کومه دغه بکټیریا او غیره سیزونه میزونه کله دننه وړي نو دا د فیګوسایټوسس پروسس په ذریعہ باندې دننه وړي ټیک شو بل زمونږ سره په انډوسایټوسس کې چې کوم زمونږ سره یو دریم سیز دی دریم قسم دی د انډوسایټوسس نو هغه دی ریسپټر میډییټډ انډوسایټوسس ریسپټر میډییټډ یعنی مطلب په دې کې به ریسپټر حصہ اخلي او د ریسپټر په ذریعہ باندې به انډوسایټوسس وشي ځکه دې ته ریسپټر میډییټډ انډوسایټوسس وایي ټیک شو که زمونږ لیور سیلز نه دي د اینې والا سیلز ټیک شو که نه نو هغې ته هیپاټوسایټس وایي هیپاټوسایټس دغه هیپاټوسایټس چې کوم دی کولیسټرول راجمع کوي زمونږ د بلډ نه ټیک ده که نه د څه په شکل کې د LDL په شکل کې ټیک ده که نه لو ډینسټي لیپوپروټین په شکل کې یعنی مطلب زمونږ چې کوم د لیور سیلز دي نو هغه کولیسټرول اخلي زمونږ د وینې نه ټیک ده که نه اوس زمونږ چې کوم دا مثال طور هیپاټوسایټ دی نو په دې باندې دا د ریسپټرز لګېدلي دي ټیک ده که نه نو دا ریسپټرز به دا کولیسټرول چې کوم دی نو څه کوي ریسیو کوي ټیک شو نو کله چې دا کولیسټرول نږدې راشي د کولیسټرول ریسپټر ته یعنی مطلب زمونږ سره چې کوم LDL دی که نه نو دا به LDL ریسپټر ته نږدې راشي نو چې کله LDL ریسپټر ته نږدې راشي او مطلب ولګي ورسره نو دا سیل ممبرین دننه طرف ته چې کوم دی داسې راشي سایټوپلازم طرف ته راشي او بیا دلته چې کوم دی گرین کلر کې که تاسو وینئ نو دا زموږ سره کلیترینز دي کلیترینز څه ته وایي یعنی مطلب دا زموږ سره خاص قسم پروټینز دي دا نور هم دننه طرف ته چې کوم دی نو دا سیل ممبرین راوړي چې دننه طرف ته راوړي نو مطلب زموږ سره په اخره کې دا ممبرین داسې ورواوړي ټیک شو نو ممبرین واپس کور شي او چې کوم زموږ سره دا LDL ریسپټرز دي او LDL دی نو دا یې دننه ځان ته راوړل او یو ویزیکل یې جوړ کو د دې نه ټیک شو نو مطلب انډوسایټوسس وشو سیل ځان ته دننه سیز راوړو خو د څه په ذریعہ باندې د ریسپټرز په ذریعہ باندې د ریسپټرز په مدد سره ځکه دې ته ریسپټر میډییټډ انډوسایټوسس وایي ټیک شو اوس به تاسو وایئ چې په دې کې ATP په کوم ځای کې خرج شوله نو یاد ساتئ چې ATP چې کوم دی دلته هم پمپینګ اف پروټانز یعنی مطلب هایډروجن آینز دلته چې کوم دی دې ته دننه پروټانز ورځي هایډروجن آینز ورته ورځي د څه دپاره سیپریټ LDL ریسپټرز اینډ LDL اوس به دا LDL ریسپټرز او دا LDL چې کوم دی د یو بل نه بیلیږي نو دا LDL ریسپټرز به واپس چې کوم دی نو بیا سیل ته ځي سیل ممبرین ته ځي واپس به چې کوم دی په سیل ممبرین باندې فټ کیږي که فرض کا نور زموږ سره LDL راځي نو هغه به بیا انډوسایټوسس به کوي ټیک شو که نه او دا LDL به تی بهر ته ریلیز شي د دې به فردر چې کوم دی نو هیپاټوسایټ به فردر بریک ډاون وکړي او مطلب پروسس به کړي ټیک شو نو په دې پروټان چې کله پمپ کیږي د ویزیکل ته هایډروجن آینز چې کله پمپ کیږي د ویزیکل ته نو په دې دوران کې ATP خرج کیږي ځکه موږ وایو چې دا هم زموږ سره اکټیو ترانسپورټ دی ټیک شو اف ناټ که فرض که زموږ سره دا عمل ونه شي دا ریسپټر میډییټډ انډوسایټوسس چې کوم هیپاټوسایټس دي په دې کې ونه شي نو بیا به څه چل وشي کولیسټرول لیول به انکریز شي زمونږ په بلډ کې په وینه کې نو چې کولیسټرول لیول او LDL انکریز شو زمونږ په وینه کې نو بیا به CVD کاز کیږي یعنی مطلب کارډیو واسکولر ډیزیزز به کاز کیږي یعنی مطلب زمونږ د زړه او د رګونو مسلې به راځي بیا ټیک ده که نه کولیسټرول چې کله زمونږ په رګونو کې جمع شي صحیح ده نو دا زمونږ سره د انډوسایټوسس په باره کې مونږ خبرې وکړې چې د انډوسایټوسس زمونږ سره درې قسمونه دي پینوسایټوسس چې یعنی مطلب کله سیل سیزونه ځان ته دننه یوسي خو د اوبو په شکل کې یوسي نو دې ته پینوسایټوسس وایي دې ته سیلولر ډرینکینګ وایي بل د فیګوسایټوسس یعنی مطلب چې کله زمونږ سره سیل سیز ځان ته دننه کی خو د سالډ په شکل کې دننه کی یعنی مطلب سیل خوراک وکي نو دې ته بیا مونږ سیلولر ایټینګ وایو ټیک شو کنه او بل مونږ ریسپټر میډییټډ انډوسایټوسس وایي چې یعنی مطلب سیل انډوسایټوسس وکي سیز ځان ته دننه کی خو د ریسپټر نه هیلپ واخلي نو په دې وجه باندې دې ته بیا ریسپټر میډییټډ انډوسایټوسس وایي ټیک شو اوس مونږ راځو اگزوسایټوسس له نو اگزو تاسو ته ما وایي چې څه ته وایي بهر ته نو مطلب کله چې زمونږ سره سیل سیز بهر ته خارجي
بهر ته ولي نو دې عمل ته اگزوسایټوسس وایي. اوس مثال طور دا زمونږ سره چې کوم دی یو سیل شو، دا یې پکې نیوکلیس شو. په نیوکلیس کې تاسو ته پته د ډي ان اے وي او په ډي ان اے کې چې کوم دی معلومات وي، ټیک ده که نه، د مختلف قسم څیزونو د جوړولو را جوړولو دپاره پکې معلومات وي. د دې ډي ان اے نه میسنجر آر ان اے جوړ شي او دغه میسنجر آر ان اے بیا د نیوکلیر پورز په ذریعه باندې بهر ته راوځي. بهر ته چې کله راوځي نو بهر زمونږ سره انډوپلازمیک ریټیکولم دی او خاص کار کوم چې زمونږ سره رف انډوپلازمیک ریټیکولم دی، په کوم باندې چې رایبوسومز موجود وي او تاسو ته پته ده رایبوسومز څه کار کوي، پروټینز جوړوي. نو مطلب په دې میسنجر آر ان اے کې چې کوم معلومات دي د دغه معلومات مطابق دا رایبوسومز څه چل وکي، پروټینز جوړ کی، سیزونه جوړ کی او دغه سیزونه چې کوم دی بیا زمونږ سره د انډوپلازمیک ریټیکولم نه ریلیز شي، ټیک شو کنه. خو انډوپلازمیک ریټیکولم ته یو ویزیکل چاپیر کې، یو ممبرین ته چاپیر کې د ویزیکل په شکل کې ریلیز کی. خدا فاینل پروسس سیزونه نه وي، په دې وجه باندې دا ګالجي باډیز ته لاړ شي، په ګالجي باډیز کې دا فردر پروسس شي، کار پې وشي، څه سیزونه ورسره ایډ شي، څه سیزونه تی ماینس شي، ټیک شو که نه. نو فاینلی چې کوم دی زمونږ سره ویزیکل په دې شکل کې راشي، دا زمونږ سره فاینل پروډکټ دی او دا بیا زمونږ سره چې کوم دی ورو ورو سیل ممبرین طرف ته ځي، په اخره کې د سیل ممبرین سره فیوز شي او سیزونه چې کوم دی نو بهر ته ریلیز کی، ټیک ده که نه. اوس به تاسو وایئ چې په دې کې اي ټي پي په کوم ځای کې استعمال شوله. نو یاد ساتئ اي ټي پي زمونږ سره د سرفیس موومنټ دپاره استعمال شوله، یعنی مطلب چې کله زمونږ سره دا ویزیکل جوړ شو، دا چې اوس کله د سرفیس ته ځي نو په دې دوران کې اي ټي پي استعمالیږي، ځکه اګزوسایټوسس هم اکټیو ترانسپورټ دی، ټیک شو که نه. اگزامپلز لکه مونږ راشو د اګزوسایټوسس، نو یاد ساتئ چې کوم ویسٹ مټیریل سیل خارجوي نو دا هم زمونږ سره د اګزوسایټوسس پروسس په ذریعه باندې خارجوي. لکه ګورئ چې کوم زمونږ سره انډوسایټوسس وشو که نه، په انډوسایټوسس کې مثال طور دا فیګوسایټوسس وشو چې بیکټیریا یې ځان ته دننه کړله. نو د دې بیکټیریا چې کله بریک ډاون وکړي که نه، نو مطلب کم سیزونه تی دغه کې بریک ډاون یې وکړي، ماته راماته یې کړي، نو چې کوم ویسټ مټیریل دی، کوم پالتو بیکاره سیزونه دي، هغه اوس دا سیل خارجوي، نو دا به بیا ممبرین طرف ته دا ویزیکل راشي او دغه پالتو سیزونه به خارج کی، ټیک ده که نه، په دې پروسس باندې، په اګزوسایټوسس باندې. نو ځکه مونږ وایو چې ویسٹ مټیریلز په اګزوسایټوسس پروسس په ذریعه باندې سیلز خارجوي، ټیک ده. بل زمونږ سره چې کوم انډوکراین ګلینډز دي که نه، مطلب مختلف قسم ګلینډز دي زمونږ سره چې هغه کله سیکریشن ټو بلډ کوي، مطلب څه څیز یې جوړ کړی وي که نه او هغه بیا وینې ته خارجوي، نو دغه کوم څیزونه چې جوړ کړي وي دا چې وینې ته خارجوي نو دا د اګزوسایټوسس پروسس په ذریعه باندې خارجوي. یعنی مطلب که مونږ مثال واخلو چې بیټا سیلز اف پنکریاز، د پنکریاز چې کوم بیټا سیلز دي نو تاسو ته پته ده هغه انسولین هارمونز جوړوي او دغه انسولین هارمونز چې کوم دی نو بیا د اګزوسایټوسس پروسس په ذریعه باندې بلډ ته خارجيږي، ټیک ده. یعنی مطلب دا مثال واخلئ که فرض که زمونږ سره چې کوم دی دا بیټا سیل اف پنکریاز دی، ټیک شو، دا بیټا سیل اف پنکریاز دی، دا پکې نیوکلیس دی، په نیوکلیس کې ډي ان اے ده، په ډي ان اے کې زمونږ سره چې کوم دی سچ دي انفارمیشنز دي، د دغه مطابق میسنجر آر ان اے جوړ شو، د دغه مطابق زمونږ سره چې کوم دی انسولین جوړ شو، دغه انسولین زمونږ سره په ویزیکل کې د فاینل پروډکټ د تیارول دپاره ګالجي باډیز ته لاړی، دا فاینل پروډکټ دی او بیا چې کله خارجيږي دا انسولین نو د اګزوسایټوسس پروسس په ذریعه باندې بهر ته بلډ ته خارج شي، ټیک ده. نو بل زمونږ سره چې کوم دی د اګزوسایټوسس نو هغه نیورو ټرانسمیټرز دي. نیورو ټرانسمیټرز څه ته وایي؟ یعنی مطلب زمونږ په جسم کې چې کوم میسیجونه ځي راځي، کوم پیغام ځي راځي، نو دا په نیورانز کې ځي. خو نیورانز خو داسې نه وي چې د سر نه شروع شوی وي د خپې پورې تللی وي، دا خو مطلب زمونږ سره واړه واړه نیورانز وي او بیا د یو بل سره کنیکټ شوي وي، ټیک ده که نه. نو مطلب چې کله دا یو نیوران شو، دا یو نیوران چې کله بیا د بل نیوران له میسیج ورکوي نو دا د نیورو ټرانسمیټرز په ذریعه باندې ورکوي. نو اوس دا مثال طور په دې نیوران کې زمونږ سره دلته نیورو ټرانسمیټرز دي، دا به اوس دا نیورانز به دا نیورو ټرانسمیټرز خارجوي، نو زمونږ سره به چې کوم دی میسیج دی نیوران ته پاس کیږي. نو کله چې دا نیورو ټرانسمیټرز خارجيږي نو دا په کوم پروسس خارجيږي؟ په اګزوسایټوسس پروسس باندې. یعنی مطلب زمونږ سره چې کوم دی دا ویزیکل دی، په دې کې چې کوم دی دا نیورو ټرانسمیټرز دننه پراته دي، ټیک شو که نه. دلته زمونږ سره چې کوم دی نو کیلشیم چینلز وي، په هغې کې کیلشیم دننه راشي، ټیک ده که نه. د کیلشیم دننه راتلو په وجه باندې دا ویزیکل راشي، د دې ممبرین سره اټیچ شي، بیا ټیک شو، مثال طور د ممبرین سره اټیچ شو او اخره کې چې کوم دی نو دا نیورو ټرانسمیټرز بهر ته ریلیز کی. نو بیا زمونږ سره چې کوم دی دلته پې ریسپټرز لګېدلي نیورو ټرانسمیټرز لپاره، نیورو ټرانسمیټرز راشي د ریسپټر سره ولګي نو مطلب میسیج زمونږ سره فردر په دې نیوران کې هم مخکې روان شي، ټیک ده که نه. نو دا و زمونږ سره اګزوسایټوسس چې په دې کې سیل سیزونه خارجوي، دا و زمونږ سره انډوسایټوسس چې په دې کې سیل سیزونه دننه کوي. د دې درې قسمونه دي، هغه تاسو ووایئ، ټیک شو.